اوس اهم مسله د بسم الله په جهر سره وي کدا به سرن وي. ناول خدا مسله یاد کی که بسم الله دی په جهر سره وي او که بسم الله دی په پټه وي مونز و سره نه باطلیږي. بعض مسئلے گو ردیسی اختلافی چی اگی کی طرفین خپل دلائل پیش کئی او اجتہادی کڑی نو پاگی کی تچا بایندہ فتوانی شور کولا چی موز دی باتی لیگی زکر چی دوانو سر دلائلی او دلائل معقول دلائلی. نو اول خدا مسئلہ یادک چی جہر او اسرار پا بسم اللہ سر ستا موز نباتی لی یعنی او سڑے دے اگا پا دی طریقہ را روان دے چی بسم اللہ اگا پا پٹا ہو یو رزی پا کی جہر سر ہو نسوک بدانوی چی منزی باطل شو یا دے داگا علماء پا قول عمل کی چی کم چی ہوئی چی جہری منزونی کی بسم اللہ پا جہر سر ہوئے او یو رزی پا پٹا ہوئی اس نقصان پا کی نکی خود یہ مسئلی تا کتر واری دلائلو پرانا کی چاسی کمی او قول با مضبوطی نو دی که اولنه قول داده چی بسم الله با پا جهر سر نوی او داده اکثر اهل علم و پا صحابه کرام و پا تابعینو کی دقا فتوه که ابو بکر صدیق عمر عثمان علی عبدالله بن مسعود عمار بن یاسر عبدالله بن الزبیر انس بن مالک رضی اللہ عنهم او دا سنور دا گوی دا فتوه چی بسم الله با پا جهری منزونو کی پا پتوه او دویم قول داده چی نا مستحب طریقه داده چی بسم الله با جهری منزونه که با جهر سره داده رسول صلی اللہ علیہ وسلم ننی حسابه چی خو صرف دوم رده چی دا بعضو صحابه کرامونه نقل دی چی ابوی با جهر سره ویلی دا راجه مکو بسنگ دا دوان خبری اگه دیسی چی اصل داده دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقه داده چی با جهری منزونه که با پا جہر سر تلاوت دا الحمدللہ نشروع کے بسم اللہ پا پٹھا وے کل نا کل بسم اللہ پا زور آیا منگ پی کلی رد نہیں شکول ہے ولی پی رد نہیں شکول ہے زکر چی بعض صحابہ کرامونا ثابت تھی اگر کدھا بعض علماء قول دا دی چا ہمیشہ پا جہر سر ہو دا گورے نا دے مصر دے خلکو تا دوی علماء دا فتور کے دوی چی کلم دوی مجمع کئی تصوری دلی دوی بسم اللہ سر پا زور ہوئی او دا علم گور دا فائدہ دا دا علم دا فائدہ دا چکل تا پوہ ہے کنا نو پا دوی با انکار نکی بازوی لیکن یہ روی تو گور دا عرب دی او پا دی مسئلہ نی پوہ دیسی جاہل آن دوی بسم اللہ پا زور ہوئی نو جاہل آگا نی جاہل تی چی پا دی مسئلہ نی پوہ شوئی تا سر علم نو کہ علم دا سروی تا با دا خبر نوے کرے نو دا بازو سلفونا نقل دی چی ابوی با دا بسم اللہ پا جہری منزونے کی پا جہر سروی نو کہ سڑے کلنا کلوی کلنا کل پا دیویم زکی چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ آگا داو چی آگا با پا پٹھاوی نو اکثر طریقہ دا گا جوڑا کا کلنا کلے که پا جہر سروی نو سحرش بگی نشتی نپا دی مسئلہ کی دیر سخرت کول پا گرمت آستووی گن زکی جلت جانبینو سرا دلائل شتی او دلائل لگا کلکو جانبینو سر دلائلی دیسی چی یو طرف سر مکمل کمزوری دلائل دی بھائی که مگدانی شوری چیزا خیر دی زکی چی اگر یو طرف سر خو یاد سر دلیل نیشتی و یا دلیل شتی خو انتہائی کمزور ہے دلتا دی مسئلہ کی اختلاف دا امت تا آگا سر نر روان دی او جانبین خپل دلائل شروع بیانی او مسئلہ دوم رگٹا ندا چی دا منز دا باطلی دو یا دا نباطلی دو سر تعلق ساتی نوزی که پا دیسی قسم مسائلو کی سختی آگا ندا پاکار کچا پا جہر سر ہوئے پا جہری منزونو کی بسم اللہ او کچا پا پٹ ہوئے سید منز دوانو سیدی.